گرانو مینوالو ډیر په مینا سره د عبدالحق چیرمن تا او د ویلج کونسل ټنډول بالا مینوالو ته ډالۍ وی فرمایش کوم کی ملګری دی علمگیر شګی زاهد ډیرې بختراز میدان فلکناز موټه یار محمد بټګرام صدام حسین موټه سمیع الحق کراچی شیر علی لاہور سیف الحق سعودی عرب شاعر د حکیم تاج خاطر بینوال او آواز د فضل خان مروت او رابطے نمبر دا 0315 47 48 699. ملګرو ورکی ور لسړنا ټولو ټونا
آیات الحق جوندے او سے یتل دکڑی پجرگو کی خکارونا یا سید الحق سابق ناظما منگلی دلی دی تیر کلی کارونا یا عبدالحق استاد پارا دہر زایا مسافر اٹھ لرازینا دا حکیم تاج پشائرے کے ٹنڈول بالا نغم خیستا مارکیٹ لزینا جی خیلے ہم سپورٹ کوی اور سارا دی صدا خیلا یا مدی خیل سارا گجر یادوں سے سر خیلا